بسم الله الرحمن الرحیم دبا خبر بونه ګران کتونکو کرونا وایرس دریم لهر چکم روان دی دغه متعلق په بونیر ضلع په صورتحال باندې خبر وکړو په دریم لهر په دوران کې د اوسه پورې د بونیر ضلع کې د کرونا وایرس پازیټیو کیسونه چې دي هغه شپږ کم 294 پازیټیو کیسونه دي د اوسه پورې د وبا نه په بونیر ضلع کې تقریبا د محکمه صحت کم ذرایع چې دي د هغې چې کوم ترجمان دی نه کسان چې دي هغه د دې نه وفات شوي دي د محکمه صحت ذرایع هم دی چې هغه 200 ټیسټونه چې کوم پرس کا بزیله کیږي په هغې کې د پازیټیو کیسونو ریشو چې ده هغه 16% ده کومه چې ډېره زیاته ده همدغه شان دي د بونیر ضلعي انتظامیه چې ده ډیپټي کمشنر بونیر نصرالله خان یوسفزی هغه د دې وبا باندې د موندو لپاره په ضلع کې په مختلفو سیاسي ثقافتي سماجی او په سپورټس باندې دفعه 144 لګولې ده لپاره دی چې یاره ګڼه ګڼه نه جوړېږي عمدہ شانتې د ټی ایم اے د طرفه په مختلف بازارونو کې چې کوم دی دغه شان اعلانات شوي دي ماسک چې دی هغه ډېر لازمي دغه شوی دی خو کو بل طرف ته موږ وګورو په بونیر ضلع کې کم زموږ صورتحال چې دی کم عوام چې دی د هغې کوم بې احتیاطي چې ده ډېره زیاته روانه ده په بازارونو کې هم هغه شانتې بغیر ماسک نه خلق چې کوم دی نو مطلب هغه ګرځي د ماسک استعمال چې کوم دی نو بالکل د نیش برابر دی بازارونو کې ګڼه ګڼه وي بل حکم وګورو په بونیر ضلع کې زمونږ سیاسي خلک چې دی زمونږ څومره سماجي خلک چې دی عام خلک چې دی هغه مکمل احتیاط نه کوي په بازارونو کې د ماسک چې دی هغه بالکل په نظر یک دوکه خلک چې دی هغه د ماسک استعمال کوي هم هغه شانتې ملاویږي هم هغه شانتې چې کوم دی یو بل سره میل جوړ کوي کوم چې په عام ورځو کې زمونږ د صحت لپاره زمونږ د عوامو لپاره ډیر زیات د نقصان خبره ده او زمونږ په غمونو کې وګورئ زمونږ په جنازو کې وګورئ نو هغه شانتې ګڼه کوم چې د روټین مطابق وي زمونږ دغه یو پیغام دی خپلو اوریدونکو ته کتونکو ته چې مهرباني وکړئ دا کرونا کم دریم لهر چې دی دا تاسو سیریس واخلئ او د ماسک استعمال چې کوم دی دا ضروري کړئ سینیټایزر چې دی هغه مطلب دغه وکړئ د یو بل سره هغه شانتې ملې نه دي پکار سو پورې دا صورتحال دغه شانتې موږ ټول له احتیاط پکار دی متاثره په بونیر ضلع کې یونین کونسل چې دي هغه یونین کونسل ډګر یونین کونسل ګوکن دغه زیات متاثره چې کوم دی یونین کونسل دي په هغې کې پازیټیو کیسونه دي زیات خلک چې کوم دی نو هغه په کورونو کې کورنټاین دی کوپرس کا منګه په دې دریم لهر په دوران کې احتیاط وکړو دا به زمونږ د ټولو صحت لپاره ډیره ښه خبره وي بل خوا د حکومت وینا مطابق چې کوم دی نو څومره پرایویټ او سرکاري تعلیمي ادارې چې دي دا بندي دي څوک ورچې دغه نه شوي موږ ټول به کار چې احتیاط وکړو چې د دې وبا نه موږ ټول ځان چې کوم دی نو خپل هم بچ کړو خپل چې کوم دی نو قوم بچ کړو.